بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. هوګو ملګرو څنګه هوګو ملګرو نن زموږ د یوټیوب د کورس څلورم ویډیو دا په دغه ویډیو کې تاسو ته درو خیم چې موږ څنګه کولی شي د خپل چینل لوګو جوړ کړو. لوګو ملګرو دا یو داسې ګول تصویر چې کوم ویل کوم مطلب په یوټیوب کې راځي لکه اوس د پیکسل لاب چې څنګه ګول تصویر دی نو دا به موږ خپل چینل لپاره څنګه جوړو. نو دا هغې لپاره به دا پیکسل لاب اپلیکیشن موږ ته پکار وي چې دا پیکسل لاب اپلیکیشن موږ څنګه اوپن کړو. نو دی دا نیو ټیکس دا به تاسې ډیلیټ کړو او موږ ته همدک 1280 1280 سایز پکار دی. صحیح شو ملګرو دا موږ دا وکړو او دلته ملګرو په دې دغه باندې موږ دا کلیک وکړو په دې باندې. نو چې په دې موږ څنګه کلیک وکړو بیا په دې کلر باندې موږ کلیک وکړو بیا په کلر کلیک وکړو دا به سپین ملګرو. نو سوري دا به سپین کړو او دا ټیک نشان به ووهو. نو چې ټیک نشان موږ څنګه ووهلو ملګرو نو تاسو کتی شئ چې بیا به راشي دلته ټیکس ته او چې ټیکس ته څنګه موږ راغو نو دا به دلته ایډیټ باندې کلیک وکړو. زمونږ چې کوم چینل موږ جوړ کړو بی آی پاکستان آفیشیل کنه نو بی آی چې کوم او ملګرو نو هغه به تاسو موږ لیدو کو او کوم سوري بی آی چې کوم نه نو د هغه په سر کې دغه بی راتله نو دا به کیپیټل کو بی بولی کو پاکستان په سر کې پی راتله او آفیشیل په سر کې او راتلو. نو دا به په داسې اندازه مونږه دغه کو برابر کړو. صحیح شو ملګرو بی پی او ملګرو دا چې په داسې اندازه مونږ لږ غونته برابر کړو لږ بې وړوکې کړو ملګرو او خراب شو او رنگ به ولې دلته نه فل تور کړو او چې دا به ولې څنګه لږ تور کړو لږ بې راغټ کړو ملګرو او برابر بې کړو دلته نه چې دا دلته نه برابرېږي ملګرو کتی شي تاسو دا به دلته نه برابرو دې ټیکس ته به راشو او دا به چې کوم دی نو دا خط بوله دلته نه دا دی برابر کو نو اے دا دی ملګرو دلته نه بوله دا دی دا مون مکمل برابر کو. نو ملګرو چې دا مونږ څنګه دلته نه برابر کو نو بیا به په ټیکس باندې کلیک کو او ایډیټ باندې به کلیک وکړو. نو دلته به مونږ ورکو سر کې دلته به مونږ ورکو بی آی او پاکستان به ورکو چې دا مونږ څنګه ورکو ملګرو نو په سر چې کوم اوکے بټن ده په دې به کلیک وکړو لږ به داسې راغټ کړو او دا به یې ملګرو په دې سر باندې به ولګو او چې کلر ته کله دلته مونږ راشو ملګرو نو دغه به سلیکټ کړو تور یا تور نه ملګرو نو دا دغه رنګ تور صحیح دی ملګرو تور دې سره ښکلی جوړیږي او برابر به سر راځي. او نو ملګرو بیا به مونږ ټیکس ته راشو او بیا به آفیشیل لیکو ملګرو. نو ملګرو دلته نه دا دی آفیشیل مونږ ولیکلو او چې آفیشیل مونږ څنګه ولیکلو اوس به دام دلته لږ راغټ کړو دومره هم نه ملګرو او را به شو بیا دې له به هم تور کلر ورکو. نو تاسو کتی شئ ملګرو دا زمونږ داسې لوګو راغه اوس دا چورس ته دا به سلوټه کیږي څنګه دا سوري ګول کیږي به څنګه نو د هغې طریقه هم زه تاسو ته ښیم. نه دا به اوس مونږ سیو کوو څنګه نو دې دپاره مونږ داسې کار وکړو ملګرو چې دلته دا آپشن تاسو وینئ په دې به کلیک وکړو سیو از امیج باندې به کلیک وکړو سیو ټو ګیلری باندې به کلیک وکړو ملګرو دا دې مونږ سره دا سیو شو. اوس به دا یوټیوب ته مونږ څنګه خیجو نو هغه طریقه هم زه تاسو ته درښیم. نو ملګرو سمپل بدې فرمو یوټیوب اوپن کو او دلته به راشو او خپل چې کوم چینل دی ملګرو نو هغه به مونږ خپل چینل به مونږ اوپن کو. نو ملګرو دا زمونږ چینل شو دا تاسو کتی شئ یو ویډیو دا پی او سبسکرایب کاونټ پی مونږ بند کړی دی. نو بیا تاسو کتی شئ یو دا منیج ویډیو شو دا د انالیټکس دغه دی خو دا دلته خاص کار نه کوي یو وای ټی سټوډیو کې کوي او کوم چې دا دی د پینسل دا نشان نو دا اهم څیز دی چې دا مونږ څنګه اوالو ملګرو. نو زمونږ د یوټیوب کومه لوګو چې دا تاسو کتی شئ دا لوګو په دې باندې مونږ کلیک وکړو په دې مونږ څنګه کلیک وکړو چوز فرام یور فوټو او دلته چې کوم دا دی دا لوګو مونږ ځان له جوړه کړه او یې ملګرو
دا په داسې فول بو باراسوسی باراسوسی مونږ جوړ کړو اوه هغه په مکمل راو او سیو باندې به مونږه کلیک وګو کته شي مرګرو لک سرچین غواړی اوه دا دې سمون لوګو ولګی دا مرور روان ویډیو چې زبون سباره کې نو هغه دی آرت باره کې چې دا آرت بسنګ مونږ جوړو نو هغه هم ډیر اسان جوړیږي او په دا ان شاء الله پکسل لاب اپ کې به جوړیږي نو مرګرو تاسو مونږ نه نه ویډیو وکړه دا ویډیو مخه شي ویډیو لایک کړئ چینل خامخا سبسکرایب کړئ تر بل ویډیو پورې اجازه راکړئ.